په اخبار کې خبر چاپ دی چې ایم پي ته لویه جھٹکا ورسېدله ځکه چې اظهرپور بلور په تحریک انصاف کې ګډون وکړو. اظهرپور بلور د بلور کورنۍ لیکلي دي چې دا د بلور کورنۍ یو همغړی و او دا وزیر اعلی سره، تیمور جګړه سره او کامران بنګش سره ملاقاتونه کړي دي. نو دا مخکې نه د صوبایي مشرانو کې و، نه مرکزي مشرانو کې د نیشنل پارټي پاتې شوی دی او نه چې کوم دی دا سټي اردو مانې پاتې شوی دی او نه دا په تقریر جلسه وغیره کې دا چا لیدلی دی. خو د پی ټی آی دپاره دا اهم شخصیت دوی ګڼي. دوی لیکلي دي چې دا د اظهرپور بلور سن آف الیاس بلور دغه تصویران یې شیر کړي دي چې د وزیر اعلی سره ملاقات کړی دی او دوی شمولیت وکړو او دا د دوی وایي چې موږ دپاره دا د یو لویه ګټې خبره ده. نو اظهرپور بلور لیکي چې اظهرپور بلور غیر سیاسي انسان ہے، کبھی ایم پی کی فعال سیاست میں کردار نہیں کیا. او دا هغه سی خان زمان کا کړوم لیکي چې ما ته اوس پته ولګي دا چې په بلور کورنۍ کې چې کوم دی اظهرپور نوم یو سړی شته دی او دا چې کوم دی په ایم پی کې ډېر زیات ګړبړ کولی شي. خو هغه لیکي چې په تاریخ کې هم دغه شانتې شوي دي چې سیاسي حریف چې کوم دی دا وي یو بل د کورنۍ نه همدغه شانتې نمونې راوباسي. اظهرپور بلور د خپل ټویټر اکاؤنټ شیر کړي لیکلي دي چې ده ته په این پی کې سودا نشته، خو په پی ټی آی کې ورته سودا میلاویږي. نو زموږ د طرفه ورته نیک خواهشات دي. اظهرپور بلور غیر سیاسي انسان ہے، این پی کی کسی اہم عہدے پر موجود تھے، نہ انہیں کوئی ذمہ داری دی گئی تھی. او دا شانتی بل د تیمور جګړه هم د سمر بی آر ټویټ سره خپل څرګندونه کړې ده او هغه شریکه کړې ده چې سمر بی ولا جواب ورکړی دی. کامران بنګش هم ویلي چې ده ته په 2013 الیکشن کې ټکټ میلاو شوی و او بیا د سمر ټویټ چې کوم دی هغه ټویټ کړی دی. دا بل د پی ٹی آئی یو ٹویٹر اکاؤنٹ لیکي چې اظهرپور بلور د عوامي نیشنل پارٹی ته ټکټ میلاو شوی په 2013 کې دومره اوټونه اغېستي وو چې هغه ووسټ یې ورسره ورکړی دی چې د ضیاء الله پریدي کوم چې اوس د پی ٹی آئی نه تللی دی 22932 سوټ او دا یې کې چې کوم دی اظهرپور بلور 4782 سوټ اغېستي وو نو ده دا شیر کړي دي. کوم که یو طرف ته دغه پوسټ کوي نو بل طرف ته په 2014 کې په 30 نومبر ته دا پوسټ کړی چې 50,000 هلک د پی ټی آئی ورکران به چې کوم دی پارټیسپیټ کوي د اسلام آباد په ریلی کې او دا به د یاسین حلیل په مشرۍ کې راځي. یو نیا پاکستان او نیا کے پی کے دغه شوزونه ورسره ټیګونه هم ورکړي دي. همدغه یاسین حلیل اوس د پی ټی آئی نه رالی د عوامي نیشنل پارټۍ کې شمولیت وکړو او دا اوس تاسو په دې تصویرانو کې ګورئ چې د عوامي نیشنل پارټۍ صوبایي صدر چې کوم دی ایمل ولی خان سره هغه څنګ په څنګ ناستې دی د پی ٹی آئی پریښې ده. دا د پی ٹی آئی یو خاص کسانو کې یاسین حلیل او د دې نه علاوه نور ایم پی ایګان چې کوم دی هغه هم د دوی راځي. او دا شانتې ایم پی کې رهنما ارباب عثمان چې کوم دی د پارټۍ رکنیت مخکې د نیشنل پارټۍ نه ختم شوی وو او پی ٹی آئی ته تللی وو. بن کے رہے گا نیا پاکستان او دوی ورته ډیر خوشاله وو چې دا پوسټونه به ورکول چې ارباب عثمان راده په پی ٹی آئی کې شمولیت وکړو. تاسو ګورئ په تصویرانو کې چې پرویز هټک ورسره هم ولاړ دی او د پاکستان اوسنی چې کوم وزیر اعظم دی عمران خان ورسره هم څنګ په څنګ ناست دی. خو نن که تاسو ګورئ نو دغه ارباب عثمان چې کوم دی دا په نیشنل پارټۍ کې واپس شمولیت کړی. این پی کې مرکزی سینئر نائب صدر میر حیدر حوتی ارباب عثمان کی خاندانو سمیت این پی نے شمولیت نو هغه هم پی ٹی آئی پریښود واپس نیشنل پارٹی ته راغلی. تاسې که د اظهرپور د شمولیت موازنه د وکړی شي د یاسین حلیل او د ارباب عثمان ترمنځ نو دا یو عام کسو د سره عهده نه وه او د هغوی د پی ٹی آئی دوه ایم پی ایګان په دې یو کال کې دننه په نیشنل پارټۍ کې ګډون کړی دی.